چې جامې د نظم مې درواغوستې د زړه فریاده جامې د نظم مې درواغوستې د زړه فریاده واضح مې کړې خو په پوره سوز و ګداز مې نه کړې جامې د نظم مې درواغوستې د زړه فریاده واضح مې کړې خو په پوره سوز و ګداز مې نه کړې او حق دی په ما باندې د پور د بیټنو غزله حق دی په ما باندې د پور د بیټنو غزله چې منفرد مې نه کړې نورو نه ممتاز مې نه کړې حق دی په ما باندې د پور د بیټنو غزله چې منفرد مې نه کړې نورو نه ممتاز مې نه کړې او رخصتېدله چې له ما د روح حسینه پیغله ویلې ماجوره هم سفر مې کړې همراز مې نه کړې رخصتېدله چې له ما د روح حسینه پیغله ویلې ماجوره هم سفر مې کړې همراز مې نه کړې او غزل لوري ته راځه مطلع ده چې په ماتو پښو یې زه تر دره رسېدل غواړم په ماتو پښو یې زه تر دره رسېدل غواړم زه خپل پیغام د یار سره شریکول غواړم په ماتو پښو یې زه تر دره رسېدل غواړم زه خپل پیغام د یار سره شریکول غواړم او بلا رازونه دي زما په شاعرۍ کې موجود تسنیم صاحب بلا رازونه دي زما په شاعرۍ کې موجود بلا خبرې دي چې تا ته یې کول غواړم او شعر ده چې غواړم چې زه دې شم مقبولو مینانو کې شمار غواړم چې زه دې شم مقبولو مینانو کې شمار زه د سرو زرو غوندې اور نه راوتل غواړم او شعر ده چې یوه شیبه دې درنه واخله د لونګو خوشبو یوه شیبه دې درنه واخله د لونګو خوشبو یوه شیبه دې تا په څنګ کې کښېناستل غواړم او شعر ده چې ځان د دنیا له هره غمه په امان غواړم ځان د دنیا له هره غمه په امان غواړم زه اوښکه اوښکه ستا په مخ کې بهېدل غواړم او نن چې هر څه کېږي د ځان مظاهره کوم نسیم صاحب نن چې هر څه کېږي د ځان مظاهره کوم نن دې د ګړد غوندې په پښو کې الوتل غواړم نن چې هر څه کېږي د ځان مظاهره کوم نن دې د ګړد غوندې په پښو کې الوتل غواړم او شعر ده مفتی صاحب چې دا دی چې چم په خپلو غاښو د قفس تارونه ننګیال صاحب دا دی چې چم په خپلو غاښو د قفس تارونه زه د کاروان سره یو ځای روانېدل غواړم دا دی چې چم په خپلو غاښو د قفس تارونه زه د کاروان سره یو ځای روانېدل غواړم او شعر ده چې هوا دې نه کوي بې ځایه دشمني را سره هوا دې نه کوي بې ځایه دشمني را سره زه په دې ښار کې یو څو شمې بلول غواړم او مقطع ده چې مهجوره دا د غلامۍ په کوم پړاو کې یم مهجوره دا د غلامۍ په کوم پړاو کې یم ویلی نشم هغه څه چې ویل غواړم ډېره مننه